یو تاویزگر تلاڑم تاویزگر سمی کار نو خو مولا ور سره کې ناستم اوس وفات شوی خدای دی وبخي نو یو کس ور تراغه نو دی ور تر تعویز چل خی وی فرعون شداد نمرود ابلیس مرد دنیا را ټول کافر راغون کړ ای وی دا ولیکا او د تور سپی او د توري پښو د لکې نه ویختور سره ټچ کا او د یو زوړ قبر سر ته خخ کا نو دا فلان علا بغز فلان ور سره ولي کنه خلق به سره وران شي نو ماغه مولوی صاحب ته وی چې صاحب دا تسکه ته خو ته د کفارو په اسماو کې د کفارو اسماو تر تاثیر عقیده ساتي د تمیمی او د تعویز خو فرق دا دی چې تمیمه هغه دا چې هغه الفاظ شرکی پکې لیکل شوی وي تو اوس فرعون ته دومره دا اثر عقیده لري چې د هغه په نوم کې دومره اثر دی چې دوه بیلولی شي نو دا شرک نور څه شي ته وایي یاره دا مولا چې په زد کې راشي دا بیا ډېرې ګډې وډې وایي خدای دې اوس وبخې مړ دی ماته څه وایي وینا ولې دا فرعون د قرآن کریم ټکی نه دی سر نمائی چی دا دا قرآن کریم ٹکے دے تسپی پیدا کا پنز سوا او سار نماخام پوری پیرعون پیرعون زو توا او پیرعون پنز ٹکی دی پنزوس پنزوس نیکی با پیوزل دا تمیلاوی عجیب خبر دا دا خو چر تا قرآن کریم کے زمنان راشی پا دے معنا نا چی فرعون رزیل برکتی دے پا دے معنا چی دا قرآن کریم دا کلماتو نرالا مقرواتو کراغنو تا تاجر ملاوی کلام اللہ دے نو تاویزگر دیم احتیاط کی گوری علامہ شامی فتاوی کی لکی چھے دا خزی و دا خاون پا مینز کے دا محبت و دا جوڑوالی تعویز مکروی تحریمی دے نو چھے دا محبت پا تعویزون کے دا خزی و خاون پا مینز کے تعویز مکروی تحریمی دے نو او آیا چھے دا یارانو پا مینز کے دا محبت تعویز سنگ دے او اکثر تاویزگر و تالک راشی و یالک میں خوخ دے دی خپل پیسو سا کاری کنا بیا دن نه پکې ولیکي څه شی ولیکي او مولوی صاحب ته چاوی رستا تاویز ډیر اثر کوي ته پکې څه لیکي یاره وایي زه ولیکم که ستا وشو وشو کې نظما خو وشو هغه وایي ستا عقیدې سره راغلی کار وکي نو دی دې خدای را پرېږدي یو خوا ډانګ دی او بل خوا پړانګ دی یو خوا هغوی وخوړو پنج پیریانو وابیانو حقایقو نه انکار کوي قرآن کریم ولیکوي دا شرک دی لکه نو ته شرک څه شي ته وایي بل اڑخت تاویزگر را پاسی دل اغی اس فرعون و شداد پکی لیکی دا پیشو لکی تا ویختان پکی بندی دا یارانو دا محبتنو دا بغزو دا خو کوڑی دی سحر دی چه دو کسان رانے تا ندوی دی دا احتیاطو کی چی قرآن کریم دی ولی کی اسماء اللہ دی ولی کی